یا پسی بل حدیث مبارک کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دوں گے حدیث مبارک دے واڑی واڑی خبر فکر کو نکلی و من ستر مسلما ستره الله فی الدنیا والآخرہ و کم کس پہ مسلمان رور بانے پردار وا چولا یو مسلمان رور یہ گناہ کی ولی دل گناہ کی مبتلا شو ہے او تا ولی دل نو تعالی پکار دی باغ بانے پردار وا چ دانا چولی دل نو ہو حقیقت تا یم ټول داس حال دے یم ټول دا حال دے سارم بخپل سترګو څوک لیدل امام نه په ګناه کې خو چې بل کثرت کې څو کې په ګناه کې لیکي په مشهور اوس یاره پلان کې نه مړه پلان کې هم پرون آل تاسو سه کول والا بندگانو پردا پر واچوا حدیث مبارک کې دلاسي تاسو ته بیان کړو چې کم کس په مسلمان رور باندې مسلمان اخور باندې پردا واچولا الله جل جلاله د قیامت پر جده په ګناهونو باندې پردا واچي موږ لدانې په کار چې موږ د مسلمان دي ځته وو حدیث مبارک کی رسی ہے کم کا مسلمان رور بزتے ہو کی اللہ جل جلالہ تک انسان بزتے ہو کی تردے پر شوائے پر کور کے ناشو اللہ پاک بھی ذلیل و رسوا کی ایڈر خطرناک خبر آیا ہاں البتہ یہ تو خبر ضروری ہے مثال کے طور پر یا مسلمان رور تا پہ یا گناہ کے مبتلا اولی دلو نو یقصرا ملاوشا پردہ کے اسا ملاوشا او کوئی ایک اپا خولی طریقہ باندی جو رو رہتا پدا غزیہ کے مولی دلی او دا غزای خ خبره نه چته پکې وي ته خپل سره یو ګور پلار د خپل وخت تر کړه د خاندان د خپل دی په اساس دینو کې مکه نه چتا خاندان باندې دا غولګي خپل طریقه باندې پوي کا او یقینو که زمای زپن د خپل نصیحت نه د دمره بهترین لګيږي چې حد نه زیات الله جل جلاله موسی علیه السلام چې کله فرعون له لګلو نو اللہ تبارک و تعالی و تا فرمائی چی تاسو اس رب پا نرم لہجہ کی خبر آو خکولی طریقہ اس رب خبر آو گورا دے اللہ دشمن دا خدای دعوائی کرے دا دا غیب و وجود اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام تی پیغمبر دے چی ورشا او خبر آو اس رب پا خطری کا باندے ہوگا سخت خبر آو اس رب ماں کہو چی تو یہ طول چی تاری خدای دعوائی کرے دا بلکہ پا خل لہجہ اس رب خبر آو نو زمای زتمن چې الله پاک موسی علیہ السلام ته د فرعون لپاره دا خبره چې په خاطر کې خبره کوي نو ما ته به کې کم به موږ راغلی چې زه ته یو مسلمان ته په سخت لهجه کې خبره او خپل ځانونه خو لګو کو چې موږ کم حال دی ټیک دا په ګناه مخامخ غولې دلو لکه خپل ځان مې اکثره و بوزو چې موږ څه ګناه نه کوو موږ ځاز نه چې کنه اسمان نه ډایرک ملایکه راغوزي شي نو کوشش ودا کو چې مسلمان ور په ګناه کې مبتلا وي نو نو په خاطر کې باندې په خپل لهجه کې یو کوي کی یو کپوي شو له خاطر کې باندې ډیر ښه خبره ښه خبره چې پوښ کنه په یو او هغه ګناه بار بار کوله نو بیا ته خلق ته په دان یت ویلې شي چې ځان ته نه وساتې چې هغه خپل کې کاس هغه غلط ګرځي ته نه ځان وساته تو سره ما ګرځا او دا چې دا کومه خبره ته یو بیان کړه او دې پر بیان کړه چې هغه اسیم په کتابو غرق شو او بل په کې ستابو غرق نشي دبل اسراب کی مبتلا نشی نو پیان یاد کتاب یا ویلش نو رو کوشش کرو زمائی زدمندو چه مسلمان رور بانے پردر آچو